د افغانستان په تاریخ کې د کړکېچ شیبې لږې نه دي، خو د اویایمو کلونو د پای بحران یې د اوسمهالي تاریخ تر ټولو بګنونکې بیلګه بلل کېږي. په تیر څه کم 40 کلو کې هغه عوامل په پراخ ډول څېړل شوي چې د افغانستان لومړنی جمهوریت یې تر لنډ ژوندانه وروسته ونړاوه. د مشرانو غفلت، د کیڼلاسو ګوندونو بې کنټروله ازادي، د دفاع وزارت په مشرتابه کې مرګونې کمزوري او د کاري استخباراتو نشتوالی د دغه لړ څو بیلګې جوړوي. خو په دې ټول بهیر کې د ولسمشر محمد داود خان ځای چرته دی؟ هغه مهال چې مرګ په څو قدمۍ کې و، څه احساس یې درلود؟ آیا د ځان او خپل نظام د ژغورنې ټولې لارې پرې تړل شوې وې؟ آیا خپل ټول امکانات یې وکارول؟ هڅه کوو 9 کاله وروسته یو ځل بیا د ولسمشر محمد داود خان چې د ژوندانه پر اخري ګامونو تیر شو او وروستیو شیبو په روحي حالات یې ځان وپوهوو. د دې موخې لپاره د هغه د کورنۍ له پاتې غړو، نږدې خپلوانو، د کابینې له غړو، د جمهوریت ګارد له افسرانو، د کور له کارکونکو او د غرض له یو شمېر کودتایي افسرانو او مشرانو سره مرکې شوي او دا انځور ترې چمتو شوی دی. دا لیکنه د کرونولوژیکو یادښتونو بڼه لري چې د 1959 کال د ثور له 9 نه د 8 تر سهار پورې د شاوخوا 40 ساعتونو د پیښو یو لنډیز جوړوي. هغو کسانو ته چې ورسره خبرې شوي بې له شکه ګرانه وه چې دومره کلونو وروسته هره شیبه په دقیق ډول را په زړه کړي، خو بیا هم هڅه شوې چې کښل شوی انځور له اصلي حالت سره تر ډیره نږدې وي. وروستۍ صحنه د ثور 9 د سهار 9 بجې. ولسمشر د کور په 2م پوړ کې له خپلې کوټې لاندې راغی او سالون ته ننوت. د چا راتګ ته سترګې په لار دی. 3 ساعته کېږي چې له خوب جګ شوی دی. د سهار 9 بجې او 10 دقیقې. اماني لیسې ته مخامخ د ولسمشر د کور په وره کې یو حکومتي موټر په بیړه راتاو شو او ودرېد. یو 40 کلن سړی ترې راکوز شو او وره ته ورغی. د سهار 9 بجې او 15 دقیقې. ساتونکو میلمه وپېژانده او تر لږ ځنډ وروسته یې دننه ور پرېښود. دا د کورنیو چارو وزیر عبدالقدیر دی. ولسمشر او وزیر دواړه یوه میز ته کېناستل. وزیر غږیږي او ولسمشر غوږ نیولی دی. اصلي خبره د خلق دیموکرات ګوند د مشرانو نیول دي چې تیره اونۍ په کابل کې د حکومت خلاف ستره مظاهره کړې وه. غونډه اوږده نه ده، د کابینې غونډه په ار کې روانه ده. د سهار 9 بجې او 10 دقیقې. وزیر د لنډ ریپورټ تر اورولو وروسته بیرته ووت او د خپل موټر په لور ولاړ. د سهار 8 بجې او 15 دقیقې. ولسمشر د چای غوښتنه وکړه. څه وچه ډوډۍ، لږ کوچ او مربا ور وړل شول. سبناره یې وکړ او کار ته د تلو چمتوالی کوي. د سهار 9 بجې او 10 دقیقې. ولسمشر نن آبي دریشي اغوستې او همیشنی بکس یې په لاس دی. د ارګ لور ته د کور له کوچنۍ دروازې ووت او د ګارد قومندان او یاور یې هرکلی وکړ. خبرې یې ونه کړې او موټر ته وخوت. هوا نن سړه ده او ولسمشر د وروستیو ورځو پر خلاف ښه بیړه یې درلوده او غوښتل یې تر ګلخانې ماڼۍ شاوخوا 1 کیلومتر لار ژر ووهل شي. د سهار 9 بجې او 10 دقیقې. ولسمشر د ماڼۍ په لومړي پوړ کې د کابینې د غونډې تالار ته ننوت او پر خپلې څوکۍ کېناست. وزیران لا مخکې د میز تر شا راټول شوي، خو 2 وزیران نه دي راغلي. د فوایدامي وزیر غوث الدین فایق پکتیا ته تللی او د دفاع وزیر ډګر جنرال غلام حیدر رسولي په پوځي قطعاتو کې د ښادیو په سمبالولو بوخت دی. میله د خلقي او پرچمي مشرانو د نیولو په ویاړ جوړه شوې ده. د کابینې غونډې معمولا پر 3 شنبو جوړیږي، خو وړمه ورځ ټول مسایل ونه څېړل شول او د پنجشنبې ورځې ته چې نن ده وځنډول شول. اصلي موخه د کار او کارګرو قانون دی چې خبرې پرې کېږي. لومړی د کورنیو چارو وزیر عبدالقدیر ته وار ورکړل شو چې د حکومت ضد مظاهرو په تړاو د نیول شویو کسانو، خلقي او پرچمي مشرانو د نیونې او په ښار کې د امنیتي حالت په اړه معلومات ورکړي. هغه وویل چې ډیری تورن نیول شوي او د کابل ولایت په یوه خونه کې ساتل کیږي. د خلق دیموکرات ګوند ځینې مشران د حکومت پر ضد راپاڅېدلي وو. د سهار 10 بجې. د کار او کارګر پر نوي قانون بحث پیل شو. خبره پر دې ده چې کارګر په کومو شرایطو کې د اعتصاب حق لري. وزیران خپل نظرونه وایي. د سهار 10 بجې او 10 دقیقې. د دود خلاف د جمهوریت ګارد قومندان جګړن صاحب جان په بیړه غونډې ته ننوت او د ولسمشر په غوږ کې یو څه وویل. جګړن بیرته ووت او غونډه ادامه لري. وروسته څرګنده شوه چې ولسمشر ته له څرخي پلنه د څو ټانکونو د راوتلو خبر ورکړل شوی و. ولسمشر لارښوونه کړې وه چې معلومات دې وشي
چې ټانکونه چا راغوښتي دي ځکه چې د په خپله دغسې امر نه دی کړی. د سهار 10 بجې او 45 دقیقې بیا هم د معمول خلاف د ګارد 2 نور افسران په بیړه د ولسمشر خواته ورغلل او یو څه یې ورته وویل. وروسته ښکاره شوه چې افسرانو ولسمشر ته خبر ورکړی و چې ټانکونه بې له دې چې لارښوونو ته ځواب ووایي په بیړه د ښار لور ته پرمخ ځي. ولسمشر له ځایه پورته شو او د ماڼۍ په 2یم پوړ کې خپل دفتر ته وخوت. د کابینې غونډه د ولسمشر په انتظار وځنډېده. د سهار 11 بجې او 45 دقیقې 2 ټانکونه د راډیو افغانستان مخې ته رسېدلي او عسکرو یې د خپرونو ولکه تر ګوتو کړې ده. لږ وروسته د خلک او پرچم نیول شوي مشران په زغرګاډو کې راډیو ته راغلل او دننه ودانۍ ته دننه شول. د غرمې 12 بجې وزیرانو ارګ ته نږدې د چاودنې یو دروند غږ واورېده. پر غونډه چې مشري یې اوس د بهرنیو چارو وزارت مرستیال او د وزیرانو شورا منشي وحید عبدالله کوي اندېښنې سیوری غوړولی دی. وحید عبدالله وزیران له حالاتو خبر کړل چې له څرخي پله څو ټانکونه په خپل سر راوتلي او ښار ته رارسېدلي دي. د غرمې 12 بجې او 15 دقیقې د راډیو رئیس ارګ ته ټلیفون وکړ او د لارښوونې غوښتنه یې وکړه چې څه وکړي. ورته وویل شول چې په یکتوت کې د راډیو پر خپرونکو دستګاوو برېښنا پرې کړي. د غرمې 12 بجې او 10 دقیقې ولسمشر غونډې ته راستون نه شو. د وزیرانو غونډه په خپل سر وځنډېده. د کابینې غړي په دهلیزونو او خونو کې ډلې ډلې شول او پر دې چې څه روان دي ورو ورو خپلمنځي خبرې پیل شوې. د ماسپښین 1 بجه وزیرانو ته د ډوډۍ د راوړو وخت دی. هیڅوک د ډوډۍ په فکر کې نه دي او خواړه هم نشته. حالات شیبه په شیبه کړکېچن کیږي. د څښاک لپاره هم څه نشته. د ارګ په خوا کې سختې ډزې روانې دي. د ګارد افسران او سرتیري پر برید کوونکو متقابل ګزارونه کوي. د برید کوونکو څو ټانکونه وسوځېدل او ځینې کسان یې ژوندي ونیول شول او دننه ارګ ته یوړل شول. د ماسپښین 1 بجه او 10 دقیقې د برید کوونکو یو مشر د څرخي پله د 4مې زغروالې لیوا کنډک مشر اسلم وطنجار په بیړه خپل ټانک له ارګ نه راډیو ته په څټ کوي او خپل مشرانو ته د حالاتو د ویجاړۍ خبر ورکوي. هغه وایي ګارد زموږ څو ټانکونه وویشتل، ملګري مو ووژل شول او که الوتکې هم د داود خان په پلوۍ راوالوځي نو بیا ورته درېدل ناشوني دي. د ماسپښین 1 بجه او 10 دقیقې داود خان غوښتنه کوي چې د هغه د کورنۍ ټول غړي د زامنو، لوڼو، لمسیانو او د ده د ورور محمد نعیم د کورنۍ ټول غړو په ګډون ګلخانې ته راوستل شي. د ماسپښین 2 بجې ولسمشر هڅه کوي چې د کابل له نورو قطعاتو نه مرسته وغواړي. د دفتر ټلیفونونه یې هم پر لپسې زنګونه وهي. ولسمشر پخپله هغوی ته ځواب وایي او لارښوونه ورکوي. د ماسپښین 3 بجې په پښتونستان واټ کې د مخابراتو مرکز له ارګ سره غږیږي او په شاوخوا کې د سختو ډزو خبر ورکوي. خبرې لا روانې دي چې برید کوونکي د مخابراتو د مرکز دروازه الوزوي او دننه ورځي. له ارګ سره د مخابراتو مرکز رابطه پرې کیږي. د ماسپښین 3 بجې او 10 دقیقې 20 زغرګاډي په یوه کتار د راډیو پر خوا ورځي. په راډیو کې ځای پر ځای شوي کودتایي افسرانو ته پته لګیږي چې دا د داود خان پلویان دي. له دې امله چې له دومره ډیر ځواک سره مقابله ګرانه ده، کودتایي افسران هغوی ته وایي چې موږ هم د داود خان پلویان یو، نور مخته مه راځئ، وسایط همدلته ودروئ او تاسې راښکته شئ. تر دې وروسته هغوی نیسي او په دې ډول کودتا ته لومړی لوی خطر لرې کیږي.